الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده غير مقلدين دا إبليس پيروان فأحناف بان اعتراض كي چه آيا امام اعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم ده او که امام ابو حنيفة رحمه الله يا كلا زمان عوام توي چه تاسو خپل امام امام اعظم ابو حنيفة رحمه الله تا امام اعظم وي او زمان امام چه ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده نو امام اعظم محمد صلى الله عليه وسلم ده او که امام ابو حنيفة رحمه الله تاسو ورته یو دري جواب ورکي. اول الزامی جواب ورته دا ورکي چې آیا فاروق اعظم محمد صلی الله علیه وسلم ده او که حضرت عمر کته وی چې فاروق اعظم محمد صلی الله علیه وسلم ده نو بیا حضرت عمر رضی الله عنه تولی فاروق اعظم وای دارنګ صدیق اکبر رسول الله صلی الله علیه وسلم ده او که ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه کته سوای چې صدیق اکبر رسول الله صلی الله علیه وسلم ده نو بیا حضرت ابو بکر رضی الله عنه ته ولی صدیق اکبر وای دا الزامی جواب او تحقیقی جواب ورته دا ورکي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په پیغمبرانو کې اعظم ده او امام ابو حنیفه رحمه الله دا په امامانو کې اعظم ده. د پیغمبر تقابل به د پیغمبرانو سره کوي او د امام تقابل به امامانو سره کوي. امام د پیغمبر په مقابل کې اعظم نه ده او پیغمبر د الله په مقابل کې اعظم نه ده، بلکې یو امام د بل امام په مقابله کې اعظم کېدی شي او یو پیغمبر د بل پیغمبر په مقابل کې اعظم کېدی شي، یو مناظر د بل مناظر په مقابل کې اعظم کېدی شي، یو وزیر د بل وزیر په مقابله کې وزیر اعظم کېدی شي، لکه د اول درجی یو طالب اول نمبر شي. نو د دې دا معنی نه چې دا په ټوله مدرسه کې اول نمبر دی، بلکې مطلب دای چې دا په خپل درجه کې اول نمبر دی. دویمه درجه کې چې کوم طالب اول نمبر وي، د دې دا معنی نه چې په ټوله مدرسه کې اول نمبر وي، بلکې د دې معنی دا ده چې دا په خپل درجه کې اول نمبر دی. نو د امامانو په صنف او په درجه کې، د مجتهدینو په درجه کې، د صحابه او نورسته امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله چې د امام اعظم ده. موږ د صحابه په نسبت د اعظم نه وایو، د یو ادنا صحابي په نسبت هم امام ابو حنیفه رحمه الله ته موږ اعظم نه وایو، بلکې د امامانو په مرتبه کې د صحابه کرامو نه وروسته دا اعظم ده. لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته د صحابه په صنف کې او د صدیقینو په صنف کې، د پیغمبر علیه السلام نه وروسته ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې د صدیق اکبر ده، دارنګه د پیغمبر علیه السلام نه وروسته د صحابه کرامو په درجه کې په فاروقانو کې امام اعظم حضرت عمر رضی الله عنه فاروق اعظم ده. نو په هر مرتبه کې یو یو اعظم راتلی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبرانو په درجه کې اعظم ده او امام صاحب د امامانو په درجه کې اعظم ده. دریم جواب دا چې امام ابو حنیفه رحمه الله ته د اعظم لقب رسول الله صلی الله علیه وسلم اشارتن ورکړی دی، ځکه چې په یو حدیث مبارک کې دی عن ابي هريره رضی الله عنه عن رسول الله صلی الله علیه وسلم قال اعظم الناس في الاسلام اهل فارس او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، یعنی په اسلام کې اعظم برخه د اهل فارس یعنی د عجم ده، او په اهل فارس کې د امام سے پشان سړی نه دی تیر شوی چې د ټول دین تدوین کړی وي، یعنی د اودس، لمونځ، حج، زکات، نکاح، طلاق، عتاق، یمین، حدود، بیع، شفعه، اجاره، رهن، دا په لکونو مسائل امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله له ادله او اربعو څخه علی ترتیب راایستلی دي او مدونې کړي دي، او دا کار په عجمو کې بل چا نه دی کړی. دویم سوال، غیر مقلدین داسې کوي چې ته ابو تولی ابو بکری او عمری نه یې، ځان ته حنفي ولی وایې؟ ابو بکری او عمری شه، یعنی ته د ابو بکر صدیق او د حضرت عمر رضی الله عنهما په مذهب باندې ولی نه یې؟ جواب ورته ورکوي چې دا اعتراض د نن سبا پیداوار نه دی، بلکې دا ډیر زوړ اعتراض دی او د یو رافیزي څخه وهابیانو سرقه کړې ده او د شیعهګانو قیخوري کړې ده.
حافظ ابن تیمی رحمه الله دا د شیعگانو د روافظ اعتراض دا سرا نقلوی چی قال الرافیزی ذهب الجميع منهم الى القول بالقياس والاخذ بالرأي فادخلوا في دين الله ما ليس منه وحرفوا احکام الشریعة واتخذوا مذاهب أربعة لم تكن في زمان النبي صلى الله عليه وسلم ولا في زمان الصحابة وأهملوا أقاويل الصحابة مع أنهم نصوا على ترك القياس وقالوا أول من قاس إبليس منهاج السنة جلد صفحة نهى أتيا طبع بولاق يعني روافيز وي تطول أهل سنة والجماعة قياس قائل دي او پرایا باندې عمل کوي او دوی د الله جل جلاله په دین کې هغه څه داخل کړل چې له دین څخه نه دي او دوی د شریعت احکام بدل کړي دي او څلور مذاهب جوړ کړي دي داسې مذهبونه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابو په زمانه کې نو او دغو اهل سنتو د صحابو خبرې پریخي دي حالانکه صحابو د قیاس په پریښودلو باندې تصریح کړی ده او دوی ویلي دي چې اول قیاس ابلیس کړو انتها د ابن تیمیه رحمه الله د عبارت ترجمه تر دې ځای پورې وه نو دا اعتراض ډیر لوی دی چې دا هم پکې دي چې تاسو ولې ځان ته د شافعي او د حنفي په ځای ابوبکري او عمري نه وایې دغه اعتراض د حافظ ابن تیمیه رحمه الله جوابونه ورکړي دي چې خلاصه یې دا ده اول جواب د امامانو مسئلې خپلې مسئلې نه دي بلکې دا هغه مسئلې دي چې د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابو څخه مسلسل را روان دي لکه د بخاری او د مسلم حدیثونه چې د دوی خپل حدیثونه نه دي بلکې دا هغه احادیث دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او له صحابو څخه مسلسل را روان دي دوی ته نسبت یوازې له دې عمله کیږي چې دوی تدوین کړی دی او ترتیبی ورکړی دی دوهم جواب ورته دا ورکوي چې د مذاهب اربعه کتابونه چې ګورئ نو د صحابو د اقوالو او د افعالو څخه پکې باقاعده استدلالات کیږي نو دا د دې دلیل دی چې دوی د صحابو اقوالو او افعالو ته حجت ویلو دریم زانت ابو بکر او عمری لدی و جنوایو چې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دینی مسائل د کتابونو په شکل کې نو را جمع کړي او حنفی او شافعی لدی عمل زانت وایو چې دغه امامانو په خپل او یاد دوی معتبر او شاګردانو دا مسائل را جمع کړي دي او مرتب کړي دي نو څوک چې د دې مسائلو پیروي کوي ځان ته حنفي یا شافعي وایي څلورم لکه څرنګه چې صحیح بخاري صحیح مسلم او نور د احادیثو کتابونه امام بخاري امام مسلم امام ابو داود او امام ترمذي په پوره دیانتدارۍ سره مرتب او مدون کړي دي نو له دې وجې دوی ته نسبت کیږي نو د دې نسبت معنا دا نه ده چې د احادیث د دوی خپل ایجاد دی همدارنګه د فقهي مسائلو دغه فقهي مسائل دغه ایمو اربعه هزارات مرتب او مدون کړي دي لدی وجه دوی ته نسبت کیږي نو د دې نسبت هم دا معنا نه ده چې دا مسائل د دوی خپل ایجاد ده بلکې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسائل دي هدایت شریفه په دې کې چې څومره فقهي مسائل دي دا ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسائل دي خو صرف نسبت امام ابو حنیفه رحمه الله ته د دې وجه نه کیږي چې دوی ترتیب او تدوین کړي دي پنځم امام حفص رحمه الله د د قرأت چې په دغو هیوادونو کې خلک ورباندې د قرآن کریم تلاوت کوي دا قرأت امام حفص ته منسوب ده لیکن د دې نسبت دا معنا نه ده چې دا د خپل ایجاد ده همدارنګه د فقه له نسبت څخه دغو ائمو ته دا نه لازمیږي چې دا د دوی خپل ایجاد ده شپږم که د روافظو مقصد دا وي چې د فقه دا مسائل د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابو رضی الله عنهم په زمانه کې نو نو دا خالص دروغ دي ځکه چې د فقه کتابونه د آیتونو احادیثو او د صحابه کرامو له اقوالو څخه ډک دي او که مقصد دا وي چې امام ابو حنیفه او امام شافعي وغیرهما په خپله په هغه زمانه کې نو نو دا بیا خبره صحیح ده لیکن په دې کې څه نقصان دی په هغه زمانه کې خو امام بخاري امام مسلم امام حفص وغیرهم نو د دغه تأخر زمانی څخه خو نه په احادیثو کې څه نقصان راځي او نه د قرآن کریم په قرأت کې او لکه څرنګه چې امام بخاري او نور محدثین د خپل خدای ورکړي فراست او قابلیت په بنا باندې د یو حدیث تصحیح او یا تضعیف کوي
حالان کې دا تصحیح او تضعیف په نصوصو کې صراحتا نه دی ذکر شوی او نه لخپل استادانو څخه اوریدل دی. نو همدارنګه فقها د خپل خدای ورکړي فراست او قابلیت په بنا باندې د نصوصو څخه د مسائل استنباط کوي کوم چې په نصوصو کې صراحتا نه وي موجود او نه مخکې چا استنباط کړی وي. نو لکه څرنګه چې دا محدثین د دې تصحیح او تضعیف په مسأله کې د مزمت قابل نه دي، نو همدارنګه فقها هم د جزئیاتو د استخراج په مسأله کې د مزمت قابل نه دي. د زیات تفصیل دپاره د ابن تیمیه رحمه الله کتاب وګوره، منهاج السنه جلد دوا صفحه نوي او یو نوي طبع بولاق. دریم اعتراض غیر مقلدین داسې کوي چې په دې څلورو مذاهبو کې کم مذهب بهتر دی. څلور مذاهب دي، امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب دی، دویم د امام شافعی رحمه الله مذهب دی، دریم د امام مالک رحمه الله مذهب دی، او څلورم د امام احمد ابن حنبل رحمه الله مذهب دی. نو یو اعتراض دوی داسې کوي چې حق یو وي او تاسو د څلورو واړو ته حق وایي. نو ګوري ورونو، یو حق په مقابله د باطل کې دی او بل حق په مقابله د خطا کې دی. نو حق چې په مقابله د باطل کې شي نو هغې کې مونږ وایو څلور واړه مذاهب حق دي، یعنی یو هم پکې باطل نه دی. لکه یو لک څلیر زره پیغمبران چې حق دي، یو هم پکې باطل نه دی. نو دارنګه څلور واړه مذاهب حق دي، یو هم پکې باطل نه دی. او که حق په مقابله د خطا کې شي نو بیا مونږ وایو چې د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مذهب حق دی او دا نور درې واړه خطا دي. دا زمونږ په حسن ظن نفس الامر کی کېدې شي خبره بالعکس. خو ګورئ چې کوم حق وي یعنی ثواب وي هغه ته به الله پاک دو اجر ورکوي، او چې کوم خطا وي الله پاک باغې ته یو اجر ورکوي. نو دا مسئله به بیا بل ځای کې ذکر کوو. خو اوس دا چې په دې څلورو واړو مذهبونو کې کوم یو مذهب غوره دی، نو جواب ورته دا ورکوي چې د ټولو امامانو خدمتونه په خپل ځای د احترام قابل دي او منلی شوي دي، لیکن د امام صاحب فقه چې دا په دې ټولو باندې راجحه ده او د ترجیح دپاره ډېرې وجې دي. اوله وجه دا ده چې امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله رؤیتا و روایتا تابعی دی، په خلاف د نورو امامانو چې هغوی تابعین نه دي. مشهور کوخانه او ثقه مؤرخ امام ابو الفرج محمد ابن اسحاق ابن ندیم المتوفى 315 اتی هجری د امام صاحب په باره کې فرمایي چې وکانه من التابعین لقی عده من الصحابه، فهرست لابن ندیم صفحه 298. امام ابو حنیفه رحمه الله تابعی دی او د ډیرو صحابه سره ملاقات شوی دی. مولا علی قاری رحمه الله فرمایي چې دا خو یقیني ثابته ده چې امام صاحب بعضی صحابه لیدلی دي، لیکن اختلاف په دې کې دی چې امام صاحب د صحابه کرامو نه احادیث روایت کړي دي او کنه. لیکن معتمده خبره دا ده چې روایت کړي دي. وروسته مولا علی قاری رحمه الله فرمایي چې امام ابو حنیفه رحمه الله غټ تابعی دی، لکه څرنګه چې غټو غټو علماو په دې تصریح کړی ده. فرمایي وقد ثبت رؤيته لبعض الصحابة واختلف في روايته عنهم والمعتمد ثبوتها إلى قوله فهو من التابعين الأعلام كما صرح به العلماء الأعيان زيل الجواهر جلد صفحة 352. د امام صاحب پیدائش په اتیایمه هجری کې شوې ده، جامع المسانید جلد اول صفحه 25، تذکرة الحفاظ جلد اول صفحه 155، تهذیب التهذیب جلد لس صفحه 349، الجواهر المضیه جلد اول صفحه 20. او ډیر صحابه رضی الله عنهم د اتیایم هجرین ورسته وفات شوی دي. مثلا حضرت واسل ابن اسقع رضی الله عنه په اتیایم هجری کې وفات شوی دي، تهذیب التهذیب جل اول صفحه یوصل او یو. حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه په 93 هجری کې وفات شوی دي، تهذیب التهذیب جل اول صفحه 309 او یا. حضرت محمود ابن لبید رضی الله عنه په 95 هجری کې وفات شوی دي، تهذیب التهذیب جل صفحه 65. حضرت محمود ابن الربیع په 99 هجری کې وفات شوی دی، تهذیب التهذیب جل 6 صفحه 35. د حضرت هرماس ابن زیاد الباهری سره په 102 کې د حضرت عکرمه ابن عمار رحمه الله ملاقات شوی دی. نو د وفات
د یو سل دوهمې څخه وروسته شو. حضرت ابو الطفیل عامر ابن واصله په یو سل او لسمه هجری کې وفات شوی دی. تهذیب التهذیب جلد 15 صفحه 2 اتیا. چې په دغه وخت کې امام صاحب د 150 کالو. دا موږ د اختصار سره نیم درجن صحابه ولیکل. حافظ ابن حجر رحمه الله فرمایي چې راء انسن تهذیب التهذیب جلس صفحه 449. یعنی امام ابو حنیفه رحمه الله څو ځله حضرت انس رضی الله عنه لیدلو. او علامه ذهبي رحمه الله فرمایي چې راء انس ابن مالک غیر مره. حضرت انس ابن مالک ډیر کرتی لیدلو. تذکرات جل اول صفحه یوصل او ادب 50. علامه ابن سعد امام داری قطنی خطیب بغدادی امام نووی امام ابن عدی علامه ذهبی علامه سمعانی علامه عراقی حافظ ابن حجر او امام سخاوی وغیرهم د امام ابو حنیفه په تابعی والی باندې متفق دی. وګوره تاریخ بغداد جلد 14 صفحه 344. تذکره الموضوعات صفحه یوصل او یولس. قانون الموضوعات صفحه 2. جامع بیان العلم جلد اول صفحه 35. حافظ ابن كثير رحمه الله فرمایي چې وذكر بعضهم انه روا عن 7 من الصحابه. بعض علماء دا خبر ذکر کړی دا چې امام ابو حنیفه رحمه الله د و صحابه ون روایت کړی دی. البدايه والنهايه جلد صفحه یوصل او د نمونی په شکل یو څو هغه روایت وګورئ چې امام صاحب د صحابه رضی الله عنهم نه روایت کړی دی. ابو یوسف عن ابي حنیفه انه قال سمعت انس بن مالک يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول طلب العلم فريضه على كل مسلم. امام ابو یوسف د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله نه روایت کوي. هغه د انس بن مالک رضی الله عنه نه روایت کوي. هغه فرمایي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه واورېدل چې طلب د علم په هر مسلمان باندې فرض دی. وعن ابي داود الطيالسي عن ابي حنیفه انه قال ولدت سنه 80 وقدم عبد الله بن انيس الكوفه سنه 64 وسمعت منه وانا ابن 14 يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حبك لشيء يعمي ويصم. امام سي فرمي چې په اتيام کال د هجرت وفات پیدا شوم. او حضرت عبد الله ابن انيس رضي الله عنه په 94 هجري کې کوفی تراغلو او ما ترین دغه حدیث واوریدو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حبك لشيء يعمي ويصم. ابو یوسف عن ابي حنیفه قال ولدت سنه 80 وحججت مع ابي سنه 96 وانا ابن 16 فلما دخلت المسجد الحرام رايت حلقه قلت لابي حلقه من هذا قال حلقه عبد الله ابن الجزء الزبيدي رضي الله عنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتقدمت فسمعته يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ومن تفقه في دين الله كفاه الله همه ورزقه من حيث لا يحتسب. امام سے فرمائی چې زه په اتیم کال د هجرت باندې وفات شوم. په 90 کال د هجرت حج ته لاړم. زه د 14 کالو چې کله مسجد حرام ته داخل شوم نو د علم یو حلقه مې ولیدله. ما ته پوس وکړو چې دا د چا حلقه ده. خلکو راته وویلي چې دا د یو جلیل القدر صحابي عبدالله ابن الجزء الزبیدي رضی الله عنه د علم حلقه ده. نو زه ورنږدې شوم. ما ترېنه دا حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم واورېدلو ومن تفقه فی دین الله کفاه الله همه ورزقه. چا چې د الله په دین کې تفقه حاصل کړو الله پاک به د ده د غمونو دپاره کافي شي او د ده د ورزقه من حیث لا یحتسب د داسې طرف نه به الله پاک د ته رزق ورکړي چې د ده به ګمان هم نه کیږي. ابو یوسف عن ابي حنیفه عن انس بن مالک عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدال على الخير كفاعله والله يحب اغاثه اللهفان. امام ابو یوسف د امام ابو حنیفه رحمه الله نه روایت کوي. امام ابو حنیفه د حضرت انس بن مالک رضی الله عنه نه روایت کوي. هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې الدال على الخير كفاعله. څوک چې چاته د خیر خودنه کوي نو د ده ثواب دومره دی لکه د دې خیر کوونکي. والله يحب اغاثه اللهفان الله په خوښي فریاد رسی د غمجن سړي. دارنگی عن ابي سعيد عن ابي حنيفه انه قال سمعت
واصلة ابن الأسبع يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تظهرن شماتة لأخيك فيعافيه الله ويبتليك. ابو سعید فرمای چې ما د امام سیبنا اوریدلی، هغه فرمای چې ما د واسل ابن الاسبع نه اوریدل، هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کړي چې په خپل ورور مخ خوشالېګا، الله پاک کې دې چې د هغه غم لري کې او په دې غم کې تا مبتلا کی. دارنګ یحیی ابن معین عن ابي حنیفه عن عائشه بنت عجره رضی الله عنها قالت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر جنود الله فی الارض الجراد، اکثر جند الله فی الارض الجراد، لا اكله ولا احرمه. دا ټول احادیث په جامع المسانید جلد اول صفحه و اتیا الى صفحه النبی پورې تاسو کتلی شئ. نو خلاصه دا چې امام سیب رؤیتا و روایتا تابعی دی، لدی وجه نه د ده مذهب د نورو مذاهبونه بهتر دی. دویمه وجه دا ده چې د حضرت امام سیب فقه یو منلی شوی حقیقت دی. حضرت امام شافعی رحمه الله فرمای الناس فی الفقه عیال علی ابی حنیفه، تذکرہ جلد اول صفحه یوصل او نه پنځوس. علامه ذهبی رحمه الله لکی چې الامام الاعظم فقیه العراق امام متورع عالم عامل فقیه متقی وکبیر الشان. دریم وجه د امام صاحب د فقه د فضیلت داده چې د امام صاحب د فقه اصول او ضوابط د یو شورا په ذریعہ باندې مرتب شوی او مدون شوی دي، چې د دې شورا رئیس امام ابو حنیفه رحمه الله. دوی به د پوره بحث او مناظرین وروسته مسأله لیکله. علامه خطیب بغدادی رحمه الله فرمایي چې کان اصحاب ابي حنیفه الذين يذكرونه ابو يوسف وزوفرو وداود الطائي واسد بن عمرو وعافيه الاودي والقاسم بن معن وعلي بن مسهر ومندل وحبان ابن علي، وكانوا يخوضون في المسألة، فإن لم يحضر عافيته قال أبو حنيفة لا ترفع المسألة حتى يحضر عافيته، فإذا حضر عافيته فإن وافقهم قال أبو حنيفة أثبتوها، وإن لم يوافقهم قال أبو حنيفة لا تثبتوها. تاريخ بغداد جلد دولس صفحة يوصل أو أتو. ده إمام سيب بعضي هغا أراكين ده شورا چه إمام سيب بور سرد مسائل و مذاكرة ولا أغدادي أبو يوسف زوفر داود الطوائي اسد بن عمر عافيه قاسم علي مندل حبان. نکله بچی په یو مسأله بحث وشو، نو که عافیه به پکې شریک وو امام صاحب به وفرمیل چې دا مسأله ولیکئ، او که عافیه به نه و شریک نو امام صاحب به وفرمیل چې دا مه لیکئ تر څو چې عافیه نه وي راغلی. نو عافیه به چې کله راغلو د دوی سره به موافق شو، نو امام صاحب به وفرمیل چې اوس یې ولیکئ، او که موافق به نه شو نو امام صاحب به فرمیل چې دا مسأله مه لیکئ. امام صدر الائمه رحمه الله لیکي چې فوزع ابو حنیفه مذهبه شورا بینهم ولم استبد فيه بنفسه دونهم اجتهادا منه في الدين ومبالغة في النصيحة لله ورسوله والمؤمنين، فكان يلقي مسألة مسألة ويسمع ما عندهم ويقول ما عنده ويناظرهم شهرا أو أكثر من ذلك حتى يستقر أحد الأقوال فيها، ثم يثبتها أبو يوسف في الأصول حتى أثبت الأصول كلها. مناقب موفقة جلد وصفحة يوصل أو دريد ديرش. يعني امام صاحب خپل مذهب د شورا په طریقه جوړ کړو، او د احتیاط او د الله د دین او د مؤمنانو د خیر خواهی له وجې به هیڅ مسأله د مشورې څخه بغیر نه لیکله. نو په یوه مسأله به میاشت او څه د پاسه میاشت مشوره او مناظره کوله، تر څو به چې په یوه رایه باندې اتفاق راغلو نو امام ابو یوسف به هغه په اصولو کې ولیکلو تر دې چې ټول اصول منضبط شو. او که امام ابو یوسف به عجله کوله نو امام صاحب به ورته فرمیل چې لا تکتب كل ما تسمع مني، فإني قد أرى الرأي اليوم وأتركه غدا، وأرى الرأي غدا وأتركه في غده. مقدمة نسب الرأي صفحة يودر. يعني زمان هر أوريد لي خبر ملكا زكا چزنن يو خبركم أو سبات پريقدم أو سبا يو خبركم أو بل سبات پريقدم. دا إمام بخاري أستاذ إمام عبد الله بن مبارك فرمي چه دا دي شورا مجلس تا يو أهم مسألة بيخشوا، فخاضوا فيها ثلاثة أيام بالغداة والعشية. مناقب موفقة جلد بصفحة سلور پنزوس. يعني دا دي مجلس علماء بكي دريش واروزا غور أو خوض وكرو. إذا وقعت لهم مسألة يديرونها حتى يدركونها. مناقب كردي جلد بصفحة دريك
کله به چې دې مجلس ته مسأله مخې ته راغله نو پوره پوره به یې تاو را تاو کړه تر دې چې ښه به واضحه شوه. نو زمونږ د زمانې نیاز محمد کونړی امین الله پېښوري لیکي چې د دې شورا د غړو نومونه کم یو وو. نو ګوره ما درته پیش کړه: ابو یوسف، زوفر، داود الطوائی، اسد ابن عمر، عافیه، قاسم، علی، مندل او حبانو. وګوره تاریخ بغداد جلد 12 صفحه یوسل او اته، مناقب موفق جلد 2 صفحه یوسل او درې دیرش. څلورمه وجه د امام صاحب د فقه د ترجیح دا ده چې د امام صاحب فقه ته الله پاک عام مقبولیت وربخلی دی، لکه څرنګه چې امیر شکیب ارسلان فرمایي چې مشهور مؤرخ ابن ندیم فرمایي چې فقه اکبر کتاب رسالته الى البستی، کتاب العالم والمتعلم او کتاب الرد على القدریه. دا د امام صاحب تصنیفات دي. بیا مخکې لیکي چې والعلم برا وبحرا شرقا وغربا بعدا وقربا تدوینه، الفهرست لابن ندیم صفحه 299. یعنی په وچه او په سمندر کې، په مشرق او په مغرب کې، نږدې او لرې، ټول علم د امام صاحب تدوین دی. پنځمه وجه دا ده چې د امام صاحب اجتهاد ډیر دقیق و، هیڅ باریک اړخ به ترې نه پاتې کېدو، لکه څرنګه چې علامه سبکی رحمه الله فرمایي: فقهه دقیق طبقات الشافعیه الکبرى جلد 2 صفحه 143. شپږمه وجه دا ده، وروسته به راشي، چې د دنیا د ټولو محدثینو سند د امام صاحب په شاګردانو باندې تیریږي، او لویو لویو محدثینو به د امام صاحب د مذهب مطابق فتوی ورکولې، لکه عبدالله ابن مبارک رحمه الله به د امام صاحب د مذهب مطابق فتوی ورکولې، وكیع بن الجراح به د امام صاحب د مذهب مطابق فتوی ورکولې، یحیی بن سعید القطان به د امام صاحب د مذهب مطابق فتوی ورکولې، یحیی بن المعین به د امام صاحب د مذهب مطابق فتوی ورکولې، یحیی بن زکریا به د امام صاحب د مذهب مطابق فتوی ورکولې. اومه وجه دا ده چې امام صاحب د هر چا نه مخکې د امت د سهولت لپاره د کتابونو او د بابونو ضرورت محسوس کړو، او د دې لپاره بهترین بنیاد کې خودلو. صدر الائمه لیکي چې ابو حنیفه ته اول من دون علم هذه الشریعه ولم يسبقه احد ممن قبله، مناقب موفقه جلد 2 صفحه یوسل او شپږ دیرش. امام ابو حنیفه د ټولو څخه مخکې د شریعت تدوین وکړو، د ده څخه مخکې هیچا هم داسې تدوین نو کړه. اتمه وجه دا ده، شولی الله رحمه الله بخبل مکاشفات کې لیکي چې: عرفني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان في المذهب الحنفي طريقه انيقه هي اوفق الطرق بالسنه المعروفه التي جمعت ونقحت في زمان البخاري واصحابه فيوز الحرمين صفحه 33. يعني شاولي الله رحمه الله فرمي چې ما تخبل پیغمبر عليه السلام دا خبره معلومه کړه چې په حنفي مذهب کې داسې عمده طریقه ده چې د هغه سنت نبوي سره زیاته موافقه ده کومه چې د امام بخاري په زمانه کې را جمع شوې ده. نهمه وجه دا ده چې په ټولو فقه کې فقه حنفي واحده فقه ده چې مسائل تحقیقي او تقديري دواړه پکې موجود دي. فقه تحقیقي معنا هغه مسائل چې واقع شوي وي، او فقه تقديري معنا هغه مسائل چې لا تر اوسه واقع شوي نه وي، بلکې د هغوی لپاره فرضي صورتونه جوړ شوي وي او حل شوي وي. نن سبا په سلګونو مسائل د تقديري فقه په رڼا کې حل کولی شي. دلته به ضمناً د یو بل اعتراض جواب هم وکړو، او هغه دا چې لا مذهبیان اعتراض کوي، لکه امین الله پېښوري، هغه وایي: تا ته څرنګه معلومه شوه چې د امام صاحب مذهب غوره دی؟ ته خو مجتهد نه یې. کلنا الزام من تا ته څنګه معلومه شوه چې په پلانکي هسپتال کې پلانکي ډاکټر ښه سپیشلیست دی؟ ته خو سپیشلیست نه یې. تا ته څنګه معلومه شوه چې پلانکي ښه خیاط دی؟ ته خو خیاط نه یې. تحقیقي جواب: معرفت په دوه قسمه دی، اول اجمالي او دوهم تفصیلي. د یو کس د مهارت د پیژندلو لپاره اجمالي معرفت کافي وي چې د تواتر وغیره ذرایعو څخه حاصلیږي. سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله.